د مهربان خدای پر سپېڅلي نامه د کابل نیوز درنولیدونکو السلام علیکم. په دې له چې ښه وخت ولرئ درنولیدونکو، نن په خبر او نظر کې غواړم د هلمند پر حالاتو باندې بحث ولرم. هلمند په دې وروستیو ورځو کې ډېر داسې د ناآرامیو، د یو شمېر مخالفینو د تحرکاتو خبرونه ترې راپورېږي. نن په هلمند کې پر ټولو اړخونو بحث لرم چې اصلي په هلمند کې څه تیریږي. په هلمند کې څو ډوله نظر، حکومت یو ډول نظر خلکو ته وړاندې کوي، استازي یې په هلمند کې د ولسي جرګې، د مشرانو جرګې او د ولایتي شورا استازي، او یا هم په هلمند کې چارواکي بل ډول نظر وړاندې کوي. عام خلک له هلمند څخه سر ټکوي چې وضعیت ورځ تر بلې مخ په خرابېدو ده. په وروستیو کې داسې ویل کېږي چې سنګین ولسوالۍ شاوخوا ټولې سیمې پر ماینونو پوښل شوې دي، او د دغې ولسوالۍ اوسېدونکي د جګړې په لومړۍ کرښه کې او ماینونو کې بند پاتې شوي دي. له دې څخه پخوا هم داسې بې شمېره راپورونه خپاره شوه چې ګویا داسې هڅه پیل شوې چې په هلمند او یو شمېر نورو ولایتونو کې له یو شمېر سیمو او ولسوالۍ څخه د شاتګ په پلمه ځینې سیمې طالبانو ته پرېږدي. له دې سره جوخت هم داسې راپورونه خپاره شوه چې پاکستانی پوځیان د هلمند په دیشو او بهرامچی ولسوالۍ کې له دیورن کرښې دی غاړې ته تاسیسات جوړوي. ډېر بې شمېره دغه ډول راپورونه له هلمند څخه راځي، او داسې هم وویل شو چې هلمند په ټوله کې ښایي طالبانو ته وروسپارل شي. هغه اندېښنې دي چې ولس ورسره مخ ده، خو حکومت تر ډېره حده پورې وایي چې نه، زموږ شاتګ تکنیکي شاتګ دی، او هغو سیمو کې د دوی حضور د اوس لپاره څخه ګټور نه و او تلفاتو سبب کېده. نن په دغو ټولو مسایلو بحث لرم. له ما سره په بحث کې میلمه ده د هلمند یو ځوان او مدني فعال، ښاغلی هغه محمد قریشي. په دې هیله چې تاسو ملتیا وکړئ، نن به له قریشي صاحب څخه واورو چې عام خلک او مدني ټولنې فعالین هلمند څه ډول انځوروي. قریشي صاحب سړی مشی، ښه راغلاست. ډېره مننه. په پیل کې تاسو ته سلام، د تلویزیون کتونکو ته سلام. ستاسو له دیده د یو عام افغان په توګه چې نه د حکومت پلوي یاستئ او نه هم داسې د هلمند د استازولي کوئ، تاسو تر ډېره حده پورې د ملت غږ پورته کوئ، هلمند څه ډول انځوروئ؟ هیله ده چې په پیل کې د یوې وړې مقدمې اجازه راکړي. هغه ده چې هلمند د تاریخ په اوږدو کې چې څومره افغانستان ځورېدلی دی، هلمند په پیل کې ځورېدلی دی. له 2003 کال را وروسته چې په افغانستان کې نوي جګړې را پیل شولې، د نړیوال ټولنې پر وړاندې، د افغان حکومت پر وړاندې، د زابل په شمول، د کندهار په شمول، لومړی په هلمند کې دا جګړې را پیل شولې. تر ننه پورې دا جګړې روان دي. یو ورځ هم جګړې سقوط نه دی کړی او جګړه نه ده پای ته رسېدلې. نن ورځ هم چې موږ تاسو پر دې میز باندې ناست یو، په دې ټرایبیون له مخې د هلمند په اړه باندې غږیږو، هلمند تر بل هر څه زیات په جګړه کې سوځیږي، او جګړه هلته عملاً روانه ده. تاسو شاهد یاست چې په تیرو سیاسي لانجو کې، په اقتصادي بحرانونو کې، د افغانستان په اوسني اوضاع کې تر بل هر چا ډېره زیاته قرباني هلمندیان ورکړې ده. هدف ته دې خبرې دا دی چې هلمند کې یو ډول ناڅرګنده جګړه روانه ده، چې نه یه حکومت په اساسي شکل سره تعریفولی شي، نه د هلمند خلک په پریو چې دا څرنګه یو جګړه ده. اجازه راکړئ له لومړنۍ پوښتنې نه مخکې یو بله پوښتنه وکړم. زه غواړم ځواب تاسو نه واخلم. تاسو ویلي چې د تاریخ په اوږدو کې هلمند له دغه ډول کړاوونو سره مخ ده. په هلمند کې داسې څه دي چې هلمند له دغه ډول کړاوونو سره مخ ده، او یا هم په هلمند کې جګړه پای ته نه رسي؟ زه فکر کوم چې له څو اړخونو څخه هلمند ډېر مهم دی. لکه څنګه چې هیواد د سیمې او نړۍ په کچه باندې افغانستان یو مهم هیواد دی، د کوریډور په توګه باندې کارول کېږي، د یو ارزښتناک هیواد په توګه، دلته د نفوذ لپاره او دلته د نړیوالو اهدافو د تحرکات لپاره یا د نړیوالو ابر قدرتونو د سیالۍ او د کشمکش یو ډګر ګرځېدلی دی. هلمند همدغسې په افغانستان کې د نشه یي توکو د مرکز، له پاکستان سره د یوې اوږدې پولې درلودونکی ولایت، د ایران د اهدافو په افغانستان کې د پلیدو یو جګړه ییز او د سیاسي لوبو یو مرکز. او په زمن کې هلمند د دې ترڅنګ چې نشه یي توکو په کې زیات کرل کېږي، په هلمند کې په 1968 کال کې هلته د وادي هلمند په نامه سره یو پروژه تطبیق سوله، او د چانجر دستګاه د ساختماني پروژه. هلمند په ټولیز توګه د حضرت محمد ظاهر شاه د واکمنۍ له وخته ډیر یو سمبولیک
یو یو نمونوي ولایت وو، ځکه چې ټول افغانستان ته غله ورکول، ټول افغانستان ته د زراعت په چارو کې لاس ورکړی وو. یعنی د افغانستان اقتصاد چې څومره پر زراعت باندې ولاړ دی، په هغه کې ډېره ونډه هلمند اخیستله. له دې ټولو سره سم کله چې سره پر افغانستان باندې یرغل وکړ په 1990 کال کې، تر 1990 کال پورې دغه ناوړه پدیده د چ تاریخ دی، دا د جنرال ضیاءالحق د واکمنۍ پر مهال په پاکستان کې د ډیر زیات رایج وو. خو هغه د خپل پالیسۍ پر بنسټ د امریکایانو په پیسو باندې او د خپل قوي مدیریت پر بنسټ باندې پاکستان کې دا پدیده پاتې ورسول. خو دا پدیده زموږ هغه مجاهدین، افغان مجاهدین چې پاکستان کې وو، د هغوی په سلسله باندې هلمند، قندهار، روزګان او دغه سیمو ته انتقال شو. نو زه فکر کوم چې نو هلمند هم د کرنې په برخه کې لومړی مقام لري، خو متاسفانه په منفی اړخ کې. بالکل بالکل، نه یوازې دا چې د هیواد په کچه باندې، بلکې په نړیواله کچه باندې اوس عملاً موږ تاسو پوهیږو چې هلمند د جیو ستراتیژیک له لحاظه، جیو پولیټیک له لحاظه او د جیو اکنامیک له لحاظه په هر اړخ باندې اهمیت لري. مثال په توګه کچېری تاسو د داخلي وزارت څخه د یو چا څخه محرم اسناد وپوښتئ، کېدای شي یو څوک درته وایي چې هلمند ته هغه کسان ځي چې د پیسو شوقیان وي، هلمند ته هغه کسان ځي چې په جګړه کې خپلې ګټې ویني، هلمند ته هغه کسان ځي چې په عملاً په جګړه کې د خپل راتلونکي روشنايي ویني. د مثال په توګه کچې روس فکر کو مخالفین چې په هلمند کې جنگیږي، د هغوی په هلمند کې پر دې سربېره چې هلمند د دوی لپاره یو ډېر ستراتیژیک موقعیت دی، په هلمند کې دوی منابع لري، د قاچاق څخه منابع په لاس باندې راوړي، د بهرنیو استخبارات څخه منابع په لاس راوړي. عملاً په هلمند کې کومه جګړه روانه ده، په جګړه کې درې وسلې ټینګیږي، درې وسلې د مختلفو هیوادونو دي. یعنی هدف دا دی چې د هیواد په کچه خدا انګیزه خبره شوې ده چې جنگ په هلمند او افغانستان کې پاکستان کوي. خو د یو مدني فعال په توګه او زما له انده څخه په هلمند او د افغانستان په تقریبا په 14 کې عملاً جګړه روانه ده. زه فکر کوم دا جګړه پاکستان جمع د سیمه هیوادونو جمع ابر قدرتونه جګړه دلته پر مخ وړي او د خپل اهداف لپاره. ډیره جالبه بداوي چې مشتاسو روسیا، چین، ازبکستان او ځین نور هیوادونه او سعودي عربستان هم په دې کې شکیل بولو، ځکه د تاریخ اوږدو کې له موږ سره لانجه کړې ده، موږ ته ستونزې ایجاد کړې دي او بل اخر پر موږ جګړه په تپر کړې شوې ده. زموږ مسؤلیت چی شدی؟ هغه د دې چې د تاریخ اوردو کې مشه زیامت نه لري، نو مده هلمند په کچه شې زیامت لري دي، نو مده هیواد په کچه شې زیامت لري. تاسو ګوري په هلمند کې نوی ځوانان او هغه کسان چې د هلمند راتلونکي لپاره کار کوي او لشتر لره په هلمند زړه خوږيږي، هغه هر ځل په سیاسي مسایلو کې شرول وبولي. د مثال په توګه په ټاکنو کې راوتلي دي، په ټاکنو کې ونده حصه ده، د هلمند ځغه پټه کړې دي، لیکنې کړې دي، په ډیرو سختو حالاتو کې د وسامنن مجالته ژوند کو. تاسو ګوري د لشکرګاه په څلورمه حوزه کې مخالفین ناس دي، موږ عملاً پر رسنیو کې ښینو د هلمند د حالات پر هر اړخیز مسایل څېړو. د مثال په توګه کډ نشي توکي دي، کډ مخالفینو تیروتنی دي، کډ حکومت تیروتنی او کډ مرکزی حکومت ناغیړي دي. په دې ټولو مسایلو کې موږ لومړی ځل د هلمند د مدني فعالانو په توګه پر حکومت باندې پراچو او په دوهم قدم کې پر نړیوال باندې، ځکه حکومت د قانون لمخي د مکلفیت لري چې د هلمند او د افغانستان د وګړو خوندیتوب په اړه باندې فکر وکړي او نړیوالې ټولنې د یو تړون په توګه باندې چې تل ترغلي دی واړه په هلمند کې ده. پس چې واړه په هلمند کې ده، باید نړیواله ټولنه لشتر لره د هلمند په اړه فکر وکړي. د مثال په توګه پتیرو څو میاشتې چې جګړه توند شوی ده، موږ د پردې سربېره چې ستاسو د رسنۍ لاري، د نور رسنۍ لاري، د ورنسپان لاري، اته لیکنی خبري او په زمن کې مو ملګرو ملتونو سازمان یا په افغانستان کې د دوی ماموریت رسمي لیکونه لېږلې د مدني فعالانو په توګه، چې موږ په ډېر بد حالت کې، موږ په ډېر مشکلات کې، تاسو د بشر ته حقونه خبره کوي، تاسو د میرمن د حقونه خبره کوي، تاسو د ماشومان خبره کوي، زموږ ماشومان ته یو ګلاس پاکي وبنه رسیږي، زموږ ماشوم ته لښته لږ د ژوند حق نه ورکول کېږي. زبر سنگین د ولسوالۍ یو ډیره وړه موضوع درته په یو مثال کې وایم. تقریبا 5 میاشتې وړاندې یو میرمن د خپل خاوند سره لشکرګاته د ډیره فار راتلله چې د خپل خاوند درملنه وکړي، چې هغه یو ناروغ پر لار باندې 14 پرې کیږي، دا میرمن امیدوار هم و په 14 کې پښه جوړیږي. بل اخر چې د لشکرګاه مرکزی روغتون تر ازي هغه جواب ورته کوي چې د میرمنې پښه پرې کیږي، په سره سلیب کې درملنه نه کېدله، په کندهار کې درملنه نه کېدله او خاوند یې 5 روپۍ نه درلودلې چې د دې درملنه وکړي. په ټول حکومت کې دومره څوک پیدا نشته چې د دې میرمنې درملنه وکړي. په کابل کې هم بیا یو سوداګر پیدا کړي، بیا دې سوداګر د دې میرمنې درملنه وکړه. پر دې باندې
د نېشنل سپنامه سره یو نړیوال رسنۍ یو راپور هم جوړ کړي په اړه باندې ډیره پلټل کوي. یعنی کدغه یو وړوکی مثال ته وګورو، موږ تاسو د سنگین حالات ډیر ښه درکولای شو، ډیره جالبه ده. ډیره ذکر راکړه یا خروش سب یو مهمه مسله زه غواړم چې شریک کړم. د هیواد د هرې برخې غږ پورته کول د هر افغان مسؤلیت ده او غږ باید واورېدل شي. حکومت باید پیغور وکړي، نړیواله ټولنه باید پیغور وکړي او رسیدنه ورته وکړي. یوه پوښتنه مطرح کوم، په ځینو سیمو کې چې غږ پورته کیږي حکومت ډیر ورته زر متوجه شي او زر اقدام وکړي. تاسو ویل چې دغه 15 کاله هلمند له دغه ډول یو انځور سره مخ ده چې زمونږ ماشومان هلته خوندي ژوند نه لري، بوډا ښځې مو ژوند نه لري، بوډا مو ژوند نه لري، ځوانان سپین ګیري، یعنی بشري حقونه هلته تر پښو لاندې کیږي. او هر کله تاسو غږ پورته کړی دی سرلاسي لیکونه مو ملګرو ملتونو ته استولي، غږ مو نه اورېدل کیږي. د غږ د نه اورېدلو تر شا څه دي؟ کومه لویه دسیسه د هلمند لپاره سکسته؟ ستاسو نظر غواړم. یو اړیکه لرو، دا به واورو، اړیکې نه وروسته به ستاسو پوښتنې ته ځواب ورکړي. میر سردار زدران صاحب موږ سره په لیکه کې ده. زدران صاحب ستړي مه شئ، مهرباني. جبران صاحب تاسو ته او ځوان سره مونږ ولې کې اله وړاندې کوو. وعلیکم السلام. تاسو ته بیا ستړي مه شئ. هلمند کې څو علتونه دي؟ لومړی علت یې دا ده چې هلمند د تریاکو مرکز دی، نو د دې نه خارجیان ګټه پورته کوي. د کال اویا میلیارد ډالر دوی ګټه ترلاسه کوي. موږ ته یې په څوارلس کاله کې د دوی په اصطلاح د دوی په خبره یو سل څلوېښت میلیارده ډالره کړي، خو دوی په کال کې اویا میلیارده ډالر د افغانستان د تریاکو نه او د افغانستان د پوډورو او نورو نشه یي توکو نه ترلاسه کوي. دا یوه مسله. دویم، په هلمند کې یورانیم شته چې هغه ډېرې اسان استخراج کېږي. خارجیان غواړي چې دا استخراج کړي. دا یې دوه مسلې. دریم، که تاسو په یاد وي تاریخ ته لږ مخکې لاړ شو، انګریزانو په هلمند کې سخته ماته خوړلې ده او ډېر کسان یې مړه شوي دي. د هغوی انتقام اخلي. دا یې درې مسلې. او څلورم، په هلمند کې هلمند یوه ډېره پراخ ولایت دی، غټ ولایت دی. د دې کنټرول ډېر مشکل دی. دوی ځکه خارجیانو هلمند انتخاب کړی دی چې باید په هلمند کې دوی هر څه ترسره کړي. دا یې بله مسله. بل دا چې ګوره، د ایران سره او د پاکستان سره د دواړو سره شریکه پوله لري. خارجیان غواړي هم دلته د هند لیون ته، د روس لیون ته، د ایران لیون ته دلته خپل استخباراتي کړۍ په کار اچولي دي. نه غواړي د ګوانډیان یا همسیاګان یا د اسیا هېوادونه نه غواړي چې په افغانستان کې آرامي راشي. امریکان نه غواړي چې په افغانستان کې آرامي راشي. دې کې د خارجیانو لاس دی، دې کې د غټو قوتونو لاس دی. دا خبره د هلمندیانو نه ده، دا د طالب خبره نه ده. دې کې د غټو غټو قوتونو لاس دی. غټ غټ قوتونه په دې باندې کار کوي، غټ غټ قوتونه په دې کې لاس لري. نو که دولت متوجه نه شي دې خبرې ته چې په دې کې څوک لاس لري، دا هلمند به دغسې نام نه وي. او که دولت توجه وکړي د نورو خلکو لاسونه لنډ کړي، که لنډ یې نه کړي، دومره خو ورته ووایي لنډولی نه شي، دا یې په واس کې نه وي. دومره خو ورته ووایي چې موږ پوهېږو چې دا تاسو کوئ، چې دا دومره ورته ووایي دا خبره هم بس ده، خو دا هم څوک نه شي ویلی. ډېره زیاته مننه کوم زدران صاحب. مهمو مسایلو ته مې اشاره وکړه، د تریاک مسله، د یونارمو مسله، همدارز د تاریخي اړخ نه د هلمند د جګړې مسله، او د پراخې سیمې، یعنې چې هلمند د افغانستان د 10% خاوره تشکیلوي. دا هغه څه دي چې ټولو ته تاسو اشاره وکړه چې بهرانیان پکې ښکیل دي. زه به هم له خورشید صاحب څخه پوښتنه وکړم چې دغه اړخونه چې بهرانیان پکې ښکیل دي، څومره د هلمند د وضعیت د خرابېدو سبب شوي دي؟ بالکل، د زدران صاحب له خبرو سره زه موافق یم چې په هلمند کې قاچاق سته، نادران افسر سته. دا خبره افغان ولسمشر کرزي په 2013 کال کې چې کله هلمند راغلی هم منلې وه چې په هلمند کې نادره عناصر دي او بهرنیان غواړي چې له ما سره د دې نادره عناصرو قرارداد وکړي. خو د دې قرارداد لپاره زه شرایط وړاندې کوم. دا چې شرایط بهرنیان نه مني، زه قرارداد نه ورسره کوم. بله مهمه خبره دا ده چې رښتیا هم په هلمند کې کله چې 2016 کال کې د امریکایانو او انګریزانو پر هلمند باندې او د هلمند کې د اډې د جوړولو لپاره پر دې لانجه وه چې بل اخر انګریزان په دیونه وتوانېدل چې د بس شناډي تراسي اولته په هلمند کې میشي، او بل اخر تر دې پای پورې حالت میشته، اوس هم هڅه کوي چې په هلمند کې میشي. او بل اساسي خبره چې زدران صاحب اشاره ورته کړې، رښتیا هم زموږ نه له ایران سره پوله ساتل شوی، نه له پاکستان سره. نو نه چې له پاکستان سره پوله ساتل شوی، نه له ایران سره. بل اخر په کلو باندې کې جګړه کې
زه فکر کوم دا یو نامنطقه او بی استدلال کار دی. بل اساسي خبره دا ده چې تاسو مکه ایران سره پول لري خو او بالکل ل ایران سره لاند پوله خو د ډیورن کرښه چې موږ تاسو ورته وایي چې اصلا دا د یو تیروتنې په توګه زمونږ چې دا پله نه بلکې د ډیورن کرښه د پاکستان سره زموږ د یو لیک په توګه موجوده ده. ډیر اوږده پوله دغه لري ډیورن کرښه لري. او بل اساسي خبره دا ده چې تاسو مخکې یادونه وکړله چې په هلمند کې د دغه ټولو ژغونو سربیره ستاسو ژغول نه اورېدل کېږي دغه ټول لاملونه دي. خو زه یو شی د زدران څخه په خبرو کې ور اضافه کوم، دا چې موږ د دې ترڅنګ چې بهرنیان په هلمند کې شکیل دي، د هلمند جګړه وجديږي، په هلمند کې مشکلات دي، ستونزې دي، عملاً موږ هم ګرام یو. زموږ ګراموالی دا دی چې یو خو د هلمند خپلو مشرانو هم پرشتنولۍ سره د هلمند لپاره کار نه دی کړی، او په دوهم قدم کې حکومت هم ناغېړي کړی ده، که څه مخکنی حکومت یې که اوسنی حکومت یې. که چېرته داسې وایي چې د افغان ولسمشر کرزي په وخت کې په هلمند کې جګړه وای، لږ تر لږه په هماغه وخت کې دغه شان باید افشا شوی وای. خو بیا هم د مخکنی اوسنی ورته ویلې دی دا د یورانیمو مسله او یا هم د قیمتي بالکل، یعنې دغسې مسایل افغان ولسمشر پورته کړی و. بالکل تاسو هغه ویلې چې زه قرارداد غواړم، قرارداد را سره وشي، خو شرایط لرم. شرایط ورسره ونه منل شو، قرارداد ونه شو، عملا اوس هلمند نه امنه ده. او بالکل یعنې قرارداد هم موږ نه لرو له دغه توکو څخه بهرنیانو څخه دا خبره بالکل پر ځای ده. او بله خبره، اساسي خبره ده، هماغه مهال په تاریخي روایت باندې لشکر محمد اخوند زموږ والي و د هلمند، هغه د بهرنیانو په یو ډیر پیاوړي فشار باندې پر افغان ولسمشر کرزي باندې چې باید لږ تر لږه هغه د ولایت څخه لرې شي، بالاخره هغه لرې شو. انجینر محمد داود په نام سره څوک راغلی هلمند، دا هماغه وخت جګړې دي، ستونزې دي، مشکلات چې تر دانانو پورې پلي کېږي. بل اساسي خبره دا ده چې په کلیو او بانډو کې که چیرته موږ تاسو د جګړې ورته وګورو، په جګړه کې ډیر افغانان جنګیږي، پس دا افغانان د طالبانو په نام سره جګړې شي. دا د جګړې یو اړخ دی. دا چې بهرنیان جګړه غل پردې تر شا جګړه، یا د بهرنیان تر د پردې تر شا د هلمند جګړه تمیلی یا اوجدی. او بل اساسي خبره دا په ټوله کې د هلمند د سرنوشت لپاره اوس ځینې ګنګوسې داسې دي چې کېدای شي پر هلمند باندې یا پر جنوبي ولایتونو باندې جغرافیوي معامله وسی. زه فکر کوم که چیرته دا کار وسی، دا به د ټول افغانستان په ځان وي. او تاریخ اجازه راکړي په دې مسایلو باندې غواړم چې ډېر زیات بحث ولرم، ځکه چې مهمه مسله ده که یو سپی سیمه طالبانو ته سپارل کېږي، دا پر څه معنا؟ دا ډېره مهمه مسله ده. ستاسو نظر پرې هرومرو لرم. داود عظیمي صاحب موږ سره په لیکه کې. عظیمي صاحب ستړي مشوې، مهرباني. وعلیکم السلام. تاسو د بیا سره سلام. زما نظر دا دی موضوع پاچا یو تونل په شکل باندې استعمالي او دلته ډېره جګړه ګرمه ساتلې، قاچاقبران ساتلې. دا تونل داس تونل دی یوازې د مواد مخدر خبره کېږي، په دې باندې ډېر قاچاق کېږي، د اثارو قاچاق دی، نور قاچاق دی، د برفي لارې نه ټول وځي ایران ته. هلته دا یو ډېره مغلقه هغه ده، او دې ته بیا د طالبانو لوړپوړي چارواکي په قاچاق خلاف لري. دا اوس نه یې خبر د دې دا مستقیم په قاچاق کې دخیل دی، خپله قاچاق کې، او دی په دې قاچاق کې دخیل دی، ځکه دا سیمه ډېره نامنه چې د ایران د قاچاقو کې. نو او دومره خبر دا ده چې دغلته یو نوه رقابت هم دی. رقابت په دې دی د انګلیسانو او د امریکایانو رقابت دی، د پاکستان او د افغانستان د خلکو رقابت دی، د ایران او د افغانستان د خلکو رقابت دی. ایرانیانو غواړي دلته نفوس وکړي، او وابیانو غواړي دغلته نفوس وکړي. یعنې سعودي دغلته بعضې پروژې لري چې تطبیق کړي. د هلمند جګړه اوس نړیواله شوې، نړیواله شوې په دې ده چې دا ټول هغه پکې دخیل دي. سعودیان د ایران مقابل کښې دلته خلک پاروي، او نور داسې عناصر هم تر شته ده چې هغوی دا کارونه کوي. راځم دې ته چې د هلمند خلک مخکې ورو ورو ویلي چې ښځه بېچاره زخمي وه او څوک یې تداوي نه وو. تاسو خو هلمند په ډېر لرې پروت دی، په د کابل په نږدې ولسوالۍ کښې داسې پېښې شوي، په میدان وردګو کښې داسې پېښې شوي. دا یو فاسد نظام دی، دا د خلکو د رایه باندې انتخاب شوی نظام نه دی چې خلکو دردونه ته دوا کړي. دا یو داسې نظام دی چې هغه د خپلو ګټو په خاطر باندې یار کړي، ځان نوره دیوالونه تاو کړي دي، او په یوه ورځ د خلکو په درد باندې دوی ونه دردېدل. تاسو وینئ چې په زرهاوو خلک مړه شي، دوی بیا راشي په هغه د جنګ په ساحه کښې خاندي. شفیع ته ولسمشر راغلی وو، د زرا ځای او د خندا ځای تر اوسه پورې نه پېژني وو زموږ ولسمشر. د زرا په ځای کښې ده خندل، داسې نه وو چې خلکو سره یې غمرازي ښودلې وه، دلته کټ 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 وخاندي.
ډېره زیات مننه کوم عظیمي صاحب، مننه ستاسو نظر مو واخیسته، مهم نظر او مهم ټکی چې د رقابت مسله رښتیا هم ډېره مهمه مسله ده. قریشي صاحب هم د رقابت خصوصا د امریکا او د انګلیس د رقابت په اړه معلومات راکړي چې رښتیا هم هلمند څومره له دې اړخ نه کمزوری شوی او یا هم د جګړې سبب دغه اړخ شوی دی. یوه لنډه د ملل تخنیکي همکاران ماته اشاره کوي، بیا راګرځو ستاسو ملتیا غواړم.